بسم الله الرحمن الرحيم د شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم په دې هیله چې روغ جوړ خوشاله اوسئ کال اوسئ دا نن خبرو خپرونه ده او په خپرونه کې ارته زه مارشال هلمیر کلیپ هم دوستانو په اوسنۍ خپرونه کې بیا هم تیر په سیر په یوه مهمه مسله بحث کوو چې البته هغه د کابل ښار څخه د سوالګرو ټولول دي او پایله یې څه ده په دې بحث کوو لکه څنګه تاسو پوهیږئ تقریبا څلور نیمې لسیزې جګړه په افغانستان کې شوې ده او په افغانستان باندې فقر واکمن دی تقریبا د جمهوریت رئیس اوسمهال فقر لا پسې زیات شوی دی اکثر خلک بیروزګار دي او بیروزګار دي باعث چې خلک سوال ته لاسونه وغځي د تیر ورځ د افغانستان د اسلامي امارت اقتصادي چارو مرستیال مرا برادر په کانفرنس کې ویل چې د تیر زمري میاشتې له دوشنبې راهیسې له کابل څخه تقریبا شپږ زره درې سوه نوي سوالګر ټول کړي چې په دې کې تقریبا یولس زره اته سوه اته اتیا مېرمنې دي او درې زره درې سوه درې شپېته چې دي سړی دي همدارنګه په دغه کې یولس زره یو سلو شپږ دېرش ماشومان شامل دي چې تقریبا په جریان دي دغه څو میاشتو کې راټول شوي دي دا په داسې حال کې ده چې د هېواد په نورو ولایتونو کې هم ورته ارقام د سوالګرو شته دی او خلک د فقر و بیکارۍ له امله سوال ته لاسغځي ویل کېږي دا چې په دې کې تقریبا یو شمېر حرفه‌ای هم شته چې هغوی د مسلک په بنیاد دا کار کوي خو اکثره داسې دي چې هغوی د اقتصادي اړتیاوو پر بنیاد دغه عمل ترسره کوي تر کومه حده پورې دغه حرکت کولی شي د هېواد په کچه د سوالګرو مخه ونیسي او اساسي حل لاره څه کېدلی شي تر څو موږ ونیږو په ټوله معنا هغه څه چې د سوال باعث کېږي خلک لاس ورته ونغځي څه باید وشي په همدغه مسله بحث کوو بحث کر سره ډېر درون او قدرمن میلمه ښاغلی خانزاده افغان ټولنیز فعال سره دی په دې هیله چې تاسو هم تر پایله موږ سره ملتیا وکړئ خو له هر څه وړاندې خپل مېلمه تسلیم شو تسلیم شو خیر شته افغان صاحب مننه سلامونه تاسو ته او د شرق ګلوبل نړیوال تلویزیون ډېر درنو قدرمن لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه اونې کې وړاندې کوم نړۍ مننه کوم افغان وړاندې هیواد روان اقتصادي وضعیت سره بحث ولرئ تاسو د ټولنیز فعالیتونو سره سره یو شخصي روزګار لري بازار کې وضعیت د بازار څنګه د خلکو ژوند څنګه روان دی په اوس مهال بسم الله الرحمن الرحیم جناب مارشال صاحب که تاسو د وضعیت په اړه وپوښتئ یا داسې یو سروې وشي مخکې به دغه تلویزیوني راپورونه جوړېده د خلکو حال احوال به یې اخیسته د خلکو د روزګار په هکله به یې پوښتنې کولې یا به نور کوم ستونزې وي د هغې په هکله نه پوهېږم چې اوس ولې دغه نه کېږي رسنۍ هم چوپ پاتې دي او خلک هم چوپ پاتې دي خو زه درته وایم چې زه په دننه ښار کې اوسېږم دا نن هم زه چې دلته تاسو لخوا راتلم تر اوسه پورې ما تقریبا دوه دېرش یا درې دېرش کسه شمارلې چې سوال یې کوو خیرات یې غوښتم یو خو علت عمده علت دا دی چې بین المللي اړیکې ختمې شوې دي کمې پیسې چې د بانکونو له لارې تللې هغه پیسې د بانکونو له لارې انتقالېږي نه کمپنیو ته دومه خبره ده چې په سرحداتو کې ډېر قویداد ده لارې بندې دي سرحدونه بند دي هغه د ویزو مشکل یو غټ مشکل دی چې ویزې نشته هر سړی ویزې نشي اخیستی او د پاسپورتونو غټ مشکل دی چې پاسپورتونه نشته څوک پرې لاړ شي فرض که یا پاکستان ته یا ایران ته یا تاجکستان ته یا چین ته نو اکثره کمپنیان هم دلته بندې شوې او غټ ستونزه د برېښنا له امله پیدا شوې ده چې برېښنا دا یو یو نیم میاشت کېږي چې قطع شوې ده په زرهاو کارخانې زموږ وتړلې شوې بندې شوې په هره کارخانه کې تقریبا په تعداد سل یو نیم سل اتیا اویا کسانو کار کوو نو تاسو جناب مارشال صاحب چې دا ارقام وسنجوئ نو په زرګونه خلک شو په زرګونه خلک بیکاره شو بلکې په زرګونه نه په زرګونه کورونه بې ډوډۍ شو بې سرنوشته شو هر څه ورباندې بند شوي یو اوس زموږ استاسو په دې وطن کې خو یو کس کار کوي لس کس اته کس هغه خوري نور دنیا کې خو هر سړی ځان ځاني ده دلته اوس هر سړی ته اقلن اته کسه نهه کسه فامیل خو په غاړه ده په وخت چې لس یا شل زره کسه بېکاره کېږي او کارخانې ودرېږي نو دې سره ډېر خلک بېروزګاره کېږي ډېر خلک د رنګارنګ اقتصادي مشکلاتو سره مخامخ کېږي یو ستونزه خو یې دا ده چې برېښنا بنده شوه دویمه ستونزه یې دا ده چې تجاران پانګونه نه کوي نشته د مخکې فرض که یو تجار سره لس پنځلس کسه منشیان و همداسې لس پنځلس کسه نور ورسره کار کوو اوس ټول په هر تجار سره چې لاړ شي دوه کسه یا درې کسه دي هغه هم خپل حقارب راغوښتې خپل خپلوان ورسره غوښتې نور خلک نشته ورسره دومه ویزې او د پاسپورتونو نشتون دومره خلک اړ کړي دي چې اوس هغه د عزت خلک هم سوال ته لاسونه را اوږد کړي غځولې د هغوی سوال کوي
که زه تاسو ته ووایم ښه نه ښکاري په دې موبایل کې ما سره څه اسنادونه شته دي چې ما داسې ځوانان ولیده. قسم په خدای مارشال صاحب چا بل ورته څوک ماستري لري او راغلی دی وایي که په 4000 افغانۍ ما ته د میاشتې کار پیدا شي زه کوم. تاسو فکر وکړئ چې یو ماستر زموږ بېروزګاره ده نو 12 پاسه به څه کوي یا دا نور خلق به څه کوي چې په سویه د ماستر چې مالیزیا نه ماستري اخیستی هغه بېروزګاره ده. دلته په لکاو خلک بېروزګاره شو کار نشته دی. وخت چې کار نه وي راکړه ورکړه نه وي سرحدونه بند وي دا سرحدو په خاطر زه دا خبرې کوم. فرض که که دلته کار نه وي څوک به ته پاکستان ته هلته به یې کار کوو، که دلته کار نه وي ایران ته به ته هلته به یې کار کوو، ترکیې ته به خلک ته هلته یې کار کوو. د هوسم چې موږ په کوم حالات کې یاستو دغه د هغه خلکو برکت دی چې فامیلو غړي په خارج کې دي، په خارج کې دي، د خارج نه څه پیسې خپل کورو ته لیږي. 8 ساعتو په ځای ځان دومره تنګسی په ځان راوستی چې 16 ساعته کار کوي. تاسو ته بهتره معلوم چې خلک ډېر زحمت وباسي، که ډېر زحمت ونه باسي هغه پیسې خو یله دماغوی د خپل د کور مصارف شي. نو د هغې خلکو نه نړۍ مننه چې کارونه کوي او دلته پیسې رالیږي. اوس هم موږ داسې باوجدان افغانان لرو، با احساس افغانان لرو په خارج کې چې یقین وکوي هغلته کار کوي. یو څو کسان زه پېژنم چې دلته یې ماستري لرو ده، مګر هلته بېچارهګان په داسې ځای کې کار کوي که تاسو وګورئ چې دی په کوم هوټل کې کار کوي، په کوم مغازه کې کار کوي، یقین وکړئ ورته به وژاړي. خپله خو شخصا ورته ژړلی. افغان صاحب اسلامي عمر د یو برنامه په لار اچولی، ما مقدمه کې یادونه وکړه چې غواړي له ښار څخه سوالګر ټول کړي پلازمینه کابل څخه دغه پروسه شروع شوې ده او داسې راپورونه شته چې ولایت هم دغه پروسه غځېږي. دغه میکانیزم چې دوی خپل کړی تر کومه حده پورې کولی شي د خلکو ستونزو ته رسېدنه وشي؟ دا ګورئ تر څو چې دې ته بدیل پیدا نه کړي، بدیل پیدا نه کړي، د کار یا د شغل په مقابل کې ورته پیسې ورنه کړي، دا نتیجه نه ورکوي. تر څو به دا کارونه کوي څو ورځې به یې وساتي؟ او بیا د یو امیر یا د یو وخت د واکمنو وظیفه ده خپل د ملت غم وخوري، د هغې د سر و مال د حیا او عزت ساتنه، د هغې د نفس ساتنه، د هغې د خوراک سکاک زموارد دې په غاړه وي. که چیرته اسلامي امارت دغه کار په کابل کې هم کړی او که په ننګرهار کې کوي یا په دغه 4 ولایتو نورو کې کوي، زه فکر کوم بیا به نور موږ سوالګر شو، نور هم بس امختخور به شو، نور به هم داسې بېروزګاره به شو. زه فکر نه کوم چې دا کار نتیجه ورکړي. خو که د دغه پیسې اوس که چیرته اسلامي امارت دا خلک غواړي او ډوډۍ ورته ورکوي، ډوډۍ هر څه چې ورکوي خو د پیسو په مقابل کې کیږي که نه، که دغلته دا خلک وغواړي دا ورته فابریکې جوړې کړي او دا خلک په فابریکو کې مصروف کړي، د کار په بدل کې ورته معاش ورکړي، یو به صحت جوړ وي، دوم به د خلکو د فشار لاندې نه وي، د خلکو د خبرو لاندې به نه وي، دریم به اسیر نه وي. هغه خپل د کار په بدل کې به دی دغه پیسې را پیدا کوي چې د هر ځای نه کوي که نه، دا به خپل پیسې پیدا کوي. په لنډ مهال کې خدا شي نه ممکن دي، ځکه چې په لنډ مهال کې فابریکو جوړول پانګونه کول دا وخت ضرورت لري. په لنډ مهال کې اوسنۍ حرکت چې دوی ترسره کړی مثلا هغه خلک ډېر زیات مجبوره دي. په دې کې اکثره یو مسله ذکر کېږي، حرفوي خلک پکې شته چې هغوی عادت له مخې دا کار کوي، دا یې خپل هغه حرفه ګرځولی ده، خپل هغه کسب ګرځولی ده، سره دې چې اړتیا نه لري. یو مسله دا تفکیک د خلکو کول په دغه پروسه کې روان دي. وروستي راپورونو کې دا ویل کېږي چې هغه خلک چې حرفوي دي هغوی ته تقریبا یو اختاري ورکول کېږي چې بیا په دې کار پسې راونوځي. بل هغه خلک دي چې هغوی مستحق دي، هغه ماشومان دي چې هغوی مستحق دي، بې سرپرستي د هغوی دپاره د زده کړو سره سره د خوراک څښاک زمینه برابرېږي. په ټوله کې دغه پروګرام چې په دې کې د مستحق خلکو او د غیر مستحق خلکو هغه بیلول کېږي، دغه پروسه څومره حده پورې کولی شي په اصطلاح باندې یو یو ښه پایله رامنځته کړي؟ ګورې دا خو ښه خبره ده چې اوس چا دلته مستحق او غیر مستحق معلوم کړ؟ کم لابراتوار هغوی یو میکانیزم پالیسي لري. پلازمینه کې چې کوم سوالګر ټولېږي هغوی ځي کورنۍ ګوري، هغوی په اصطلاح باندې اسناد ګوري. هغه خلک چې مستحق دي هغوی ته یو پروګرام دوی شروع کړی سره میاشت لري او څه کومک ورسره کېږي، لیکن هغه خلک چې هغوی حرفي له مخې دا کار کوي د هغوی مخه نیول کېږي. ګورې جناب استاد، که تاسو بعضې هډو کې وګورئ یا بعضې چوکونو کې وګورئ، داسې ماشومان چې سن د 15 کالونه دې په ځای چې دوی تعلیم وکړي، تربیه وکړي، زده کړې وکړي، دوی دپاره یو بل د تعلیم دفتر خلاص شوی ده چې دغه خلک چې دغه سوء استفاده کوي د دوی نه.
دوی استعمالی دوی ته د ورځې نه پوهېږم چې سل افغانۍ ورکوي که یو نیم سل افغانۍ ورکوي، او سار نه تر ماښامه پورې موټر پسې م روان وي، ریکشې پسې م روان وي، د هر چا لمنه به یې نیولی، د حیا او د عزت سړی به یې د هغې د یخن نه به یې نیولی. که تاسو فکر وکړئ، لنډه زه تاسو ته وایم، دې قومندانې مخې ته تاسو لاړ شئ، ماښام یو څوک ولاړ وي، دوه بچیان یې ځان سره کړي هملته، هر موټر چې راځي ډبه ډبه دا موټر د دې وخې، تر هغه ته مجبوره کوي چې تر څو پیسې ورنه کړي تېرېدی نه شي، تر څو چې د دوی دغه د مافیایي ګروپ مشران ونه نیسي. دغه مافیا چې دلته ده، چې د خلکو نه سو استفاده کوي، بشریت ته توهین ده، افغانیت ته توهین ده، اسلامیت ته توهین ده، دوی ونه نیسي او علني سزا دوی ته ورنه کړي، د نورو د عبرت وړ وګرځي. که دغه کار وشي، د دې دا ګراف به لږ کمه شي. او دومه خبره دا ده چې حکومت غواړي چې دوی ته یو میکانیزم جوړ کړي، او دې نه خبره نشته، په حکومت باندې موږ حق لرو، بیت المال هم دې ته وایي، دا مالیه او عشر او زکات او شی او صفایي او دا پیسې چې اخلي، دا خو د دې ملت پیسې دي، بیرته باید په دې ملت ولګول شي. تاسو ګورو اروپا ته یا نور ملکونو ته چې کله هغوی دا خلکو ته پیسې ورکوي، خپل د شخصي پیسې خو نه ورکوي، خو زما استاد مالی پیسې دي کنه، زما استاد کار پیسې دي، چې تم کار کوي زم کار کوم، تم ټیکس ورکوي زم ټیکس ورکوم. په افغانستان کې اوس خو دومره مالیه راټوله شوې ده، دومره پیسې ټولېږي جناب استاد، چې په جمهوریت کې که لس زره په یو اټیوال مالیه ورکوه، اوس شل زره ترې اخلي، که چا شل زره ورکوه اوس دېرش زره ورکوي. اوس خو پکې غضب هم نشته، اوس پکې رشوت هم نشته. ده زه یې ګورم چې دغه پیسې مکمل بانک ته تحویلېږي، دغه ټول پیسې دا د ننګرهار مستوفي ډېر ویښ سړی ده، تکړه سړی ده، او مامورین هم داسې شپه ورځ لګیا دي. تقریبا که تاسو فکر یو پښتنه وکړي، سهار اوه بجې مامورین راځي، تر ماښامه پورې دوی کار کوي ګرځي. نو د ننګرهار دومره عواید ده چې پنځه شپږ ولایتو نورو ته هم پیسې ورکوي، او اضافه یې د په تېر نظام کې، د نجیب په نظام کې، ډاکټر نجیب په نظام کې دغه پیسې به مرکز ته انتقالې دي، د سربیره د څو ولایتو. نو دومره پیسې خوشته دی چې د یو لک یا اتیا زره کسانو دپاره پیسې ورکړي، امکانات برابر کړي. که چیرته حکومت وغواړي چې رښتیا دغه شی چاڼ کې صافی کې پاکی کې، نو دغه د مافیاو ګروپ ته بیل کړي، او دغه مستحقینو دپاره دی داسې یو میکانیزم ورته جوړ کړي چې ماهانه مخ ورته ول که بدلې پیدا کړي، کارخانه وي یا نور څه کار وي، یو څه شغل ورته پیدا کړي، خو ټولو نه ښه خبره هغه ده. او کاغه نه وي، بیا خدای خو په حکومت باندې حق لري، دا مظلوم خلک، دا بیچاره خلک. تاسو دا سیاست وګورئ، تاسو دا نور خلک وګورئ، یقین وکړئ. بله خبره دا ده چې زموږ په دې وطن کې مشکلات دا دي، تقریبا په دې څلور رسیزو کې موږ څومره کونډې لرو، څومره یتیمان لرو. تاسو خدا وشمارئ، کله چې په جهاد کې ووایي دوه میلیونه شهیدان موږ لرو، دوه میلیونه شهیدان لرو، نو دوه میلیونه شهیدانو نه څومره یتیمان پاتې شو؟ په تیر شل کلن ناورین کې موږ څومره شهیدان لرو؟ ده هم د طالب لخوانه، هم د دولت لخوانه، دواړه افغانانو، د دواړو ښځې کونډې شوې، د دواړو بچیان یتیمان شو، د دواړو کورونه وران شو، دواړه بچیان بې سواد او بې تعلیمه پاتې شو. تعلیم هم محدود کسان وو، که چې هغوی امکانات لرو، د پیسې لرو، د غرب نه ورته راتلې، او څوک وزیر و، څوک وکیل و، څوک رئیس و، څوک مدیر و، څوک رئیس د ګمرک و، دغه چارواکو زمن دلته تعلیم وکړه، عام خلک وګوره، د تعلیم نه وروسته پاتې دي. نو دا د حکومت وجیبه ده، دا په حکومت باندې د ملت حق دی، که چیرته یو څوک رښتینی واکمن ځان ګڼي، رښتینی وایي چې زه حامر یم، د امیر امر واجب ده منلې، خو په امیر باندې هم د خلکو غم خوړل، د خلکو روزي او د خلکو رزق او د خلکو پوښاک دام په دوی باندې واجب ده، دوی هم په دوی باندې حتی فرض ده، فرض چې دوی یو سړي نه پالنه وکړي. ولې زما خور داسې سرک په سر کښېني؟ ولې زما مور سرک په سر کښېني؟ ولې زما ترور سرک په سر کښېني؟ ولې زما لورکۍ د دې په ځای چې مکتب ووایي، ولې زما هغه ورور چې د دې په ځای مکتب ووایي، مدرسه ووایي، هغه خلکو ته لاس وړاندې کړی چې ماته خیرات راکړه، ماته پیسې راکړه، زه کور کې ډوډۍ نه لرم؟ که چا نه پوښتنه کوي چې ولې، څوک وایي چې پلار مې شهید شوی دی، څوک وایي چې پلار مې نشته ده، څوک وایي چې په کور کې دومره یاستو، څو دومره یاستو. اکثره داسې تاسو په دې شل کلن ناورین کې نه، په دې څلوېښت کلن ناورین کې وکته چې ډېر بسته بسته فامیلونه د منځه لاړ. په موږ باندې یهودو نسوارا کم پیښې ونه کړې، کم رقم ازمایښت یې په موږ ونه کړ، کم بمونه یې په موږ استعمال نه کړ، کورونه یې زموږ بمبار کړ، مدرسې زموږ بمبار کړې، مکتبونه یې زموږ بمبار کړ، جمعیتونه یې زموږ بمبار کړ، څنګه رنګ ناورین منځته راوړ. اوس اول خو جهان یا ملل متحد زموار دی چې دغه مشکلات
جهان مونږ ته پیدا کړی، مونږ جهان ته مشکلات نه ده پیدا کړی، جهان مونږ ته مشکلات پیدا کړی، امریکا مونږ ته مشکلات پیدا کړی، امریکا په دغه عذاب باندې اخته کړی استو، امریکا په دغه لانجو باندې اخته کړی استو. اوس رنگ په رنگ بانه کوي، کله یو بانه نیسي کله بله بانه نیسي. هغه کم بشري کومک چې دوی وایي، هغه بشري کومک هم نه کوي، هغه انساني کومک هم نه کوي، هغه کم یو چې زموږ په حق ده هغه هم نه کوي. مونږ خو د نړۍ یو جز یاستو. دا خو ځان ته افغانستان د نړۍ نه بیل ژوند نشي کولی، نړۍ د افغانستان نه بیل ژوند نشي کولی. که چیرته مونږ همداسې فقر کلوی شو، په ګدایي کلوی شو، د دې نه به سبا یو غټه مشکلات پیدا شي. د دې نه د همدغه خلکو نه ډاکو جوړېږي، د همدې خلکو نه به د حکومت مخالفین جوړېږي، د همدې خلکو نه به داسې خلک جوړ شي چې څوک به یې نشي کنترولولی. ځکه چې یو څوک مشر ونه لري او رهبر ونه لري، د تعلیم تربیه سړی نه وي، د هغې سرپرست نه وي، د هغې کنترولول جناب استاد ډېر سخت ده. حکومت اړین ده چې دې خلکو دپاره داسې یو میکانیزم جوړ کړي چې هم د تعلیم زمینه ورته مساعد کړي، هم د سرپناه زمینه ورته مساعد کړي، هم د دوی دغه روزانه د عشاو عبادت هم وکړي. که چیرته دوی ونیسي او په یو ځای کې واچوي، یو ورته ماښام ډوډۍ لیږي او سار ورته ډوډۍ لیږي، او د دوی نور څارنه نه کوي، د دوی تعلیم نه وي، د دوی تربیه نه وي، د دوی کنټرول نه وي، دا به حکومت دپاره په آخره کې داسې یو سرخوږی پیدا کړي، داسې یو سرخوږی به پیدا کړي چې هم به حکومت ترې نارامي، هم به ولس ترې نارامي، هم به زموږ ګاونډیان ترې نارامي. بیا به د دغه مشکلاتو هیڅوک مخه نشي نیولی. بله افغان صاحب محترم، سره دی چې تاسو تاکید دا و چې ښه پروسه ده که عملي شي، خو مخکې دې نه چې تاسو ویلې دغسې کار ترسره کېږي، باید بدیلې ولټول شي، فابریکې جوړې شي، نور کار زمینه برابره شي، تر څو عملا هر سړی خپل لاس په کار شي، ځان ته خپل نفقه پیدا کړي. یو مسله چې ډېره مهمه ده، هغه ارقام چې ورو خپاره شوي تقریبا څه د پاسه 3000 نفر په دغه پروسه کې تقریبا زمري د میاشتې 20 نه شروع شوې ده، دوی راټول کړي دي. که ولایت دغه پروسه وغځېږي، دا ارقام به تقریبا ډېر پورته لاړ شي. آیا فکر کوئ چې نظام به وتوانېږي ټولو ته دغسې لکه څنګه چې دوی پروګرام شروع کړی ده، مستحقینو ته یو څه امتیاز ورکوي، ټولو ته ورکوي، که یوازې تمرکز په مرکز باندې وشي دا به څه ګټه ولري؟ ګورئ، څلور دېرش ولایتونه دي، که دېرش ضرب څلور دېرش کې څو لکه شو، حکومتونه لکونه خلکو ته معاش ورکوي. زه وایم چې دغه د شایده او مایبینو په نامه چې کم پیسې دا خلک اخلي، په دې درانه څوک نه خفه کیږي. اکثره د دې پیسې خیالي دي، اکثره پیسې د دې غیر مستحقین اخلي، اکثره پیسې هغه خلک اخلي چې نه یې پلار شهید شوی دی، نه یې ورور شهید شوی دی، نه یې زوی شهید شوی دی، خو بس جوړ جاړی کړی او کارټ یې ورته جوړ کړی دی، او که څوک غواړي اسناد هم ورته ورکوو، د دېرش زره او څلوېښت زره په مقابل کې ورته کارټونه جوړېده اخیسته. زه وایم که دغسې دغه خلک ښه چک شي او ښه د فلټر نه وباسي او ټول هغه کم ضرورتونه د دي چې دغه وسپړې وګوري، نو بیا ورته دغه پیسې ورکړي، خو هغه پیسې دپاره تقسیم اوقات جوړ کړي. شر دې دا د پیسې درکوم خو بچی به د درس وایي، پیسې درکوم بچی به د مدرسه وایي، پیسې درکوم ډوډۍ درکوم، خو ته به د مملکت دپاره د خدمت مصدر ګرځې، نه د خیانت. تاسو یقین وکړئ که چا مفته ډوډۍ وخوړه، په هغې باندې څوک خدمت نشي کولی، هیڅکله نشي کولی، هیڅکله د یو مملکت دپاره هغه مفید نشي ګرځېدلی. یو ښه بېلګه درته وایم، طالبانو په الینګار او الیشنګ دره کې کار شروع کړی، او د خلکو ته به یې حکومکونه ورکوو غنم. نو کله چې د کار په مقابل کې ورکه، یقین په خدای شل کاله په جمهوریت کې چا دومره کار نه و کړی لکه خلکو چې په شپږ میاشتو کې هلته کار کړی و. شل کاله په جمهوریت کې کار نه و کړی لکه په شپږ میاشتو کې کار کړی و. اوس دلته ګورئ، دلته ښاروالۍ یو څه پروسې روانې کړي دي. ښار کې زه داسې ځایونه ګورم جناب علیمی صاحب، چې تقریبا زه د دیارلس سوه او پنځه شپېتم کال نه د جلال آباد په ښار کې رالوی شوی یم، او زما دلته ژوند تیریږي. چې هغه یالی هغه سرکونه چې په دې پنځه دېرش کاله کې چا نه وسپړلي، نه و خلاص کړي، مګر په د امارت یا د ښاروالۍ د کارکوونکو لخوا هغه ورغولې شوې، جوړې شوې په اساسي توګه، ډېر ښایسته. مګر څوک چې کار کوي او د کار څارنه کوي، هغه کار کامیاب وي. که یې څارنه ونه کړي، هغه کار نتیجه نه ورکوي. نو دا چې تاسو اوس خپله جناب استاد یو استاد یاستئ، تقریبا که د ولایت په سر دېرش زره کسان په کابل کې وي، نو زموږ ننګرهار ولایت خو ډېر لوی ولایت دی. تاسو وګورئ دلته د لغمان، د نورستان، د کونړ، خپله د ننګرهار همیشه بهار په لکونه خلک پراته دي.
نو جاي ولایت کې چې دیش زره کسان ونسی نو سلور دیش ولایت دا په لکونه خلق شو او لکونه خلق فکر نه کوم کوم حکومت ورته یعنی پوس مال کې امکانات نشته زمين ورته برابر زه دا امکانات نه ګورم زه چې دا د مملکت اقتصادي بورد ته ګورم یا د اقتصادي وضع ته ګورم یا د نړیوالو بندیزونو ته ګورم د نړیوالو د مور او میرې چلنج ته ګورم او د خپل د حکومت امکاناتو ته ګورم چې دا کم امکانات دی سره دي نو د دې امکان نشته ده او دا ادامه نشي پیدا کولی او به خلک یو څو ورځې به بازاب شي راټول به کړي یو ځای ته به راغونډ کړي خو بیا د دوی عشا او عبادت دا ډېر سخته ده. یو شمېر منتقدین افغان سیاست په دې باور دي چې که چېرته نظام غواړي دغه مسله ختمه کړي سوال سوالګري ختمه کړي خلک په ارامه ژوند وکړي د بېلګې په توګه هغوی یادونه کوي د متقاعدینو معاش ته ورکړل شي دولت مامورین پاتې شوي دولت ته کار کړی دې خلکو چې کار کړی نه یې اشرف غني ته کړی نه یې کرزي ته کړی دی بلت ته کار کړی هغوی حق لري په نظام چې هغوی ته خپل تقاعد ورکړل شي. مثلا تاسو اشاره وکړه د شهدا او مالونو برخه ده یو شمېر خلک کېدی شي په غیر قانوني توګه پیسې ترلاسه کړي خو ډېر داسې خلک شته چې هغوی مستحق دي هغوی ته څوک هغه امتیاز د معلولیت او یا د شهید کورنۍ ته یا یتیمان ته څوک هغه امتیاز نه ورکوي. ستاسو نظره که په دغه برخه کې لږ پام وشي دا به څومره هده پورې د دې باعث شي چې د فقر کچه راښکته کړي او بالاخره د سوالګرو کچه راښکته کړي. ګورئ ډېره خبره ده وکړه یو خبر خو تا پخپله ځواب کړه چې نه خلکو جمهوریت ته کار کړی او نه خلک امارات د پاره خلک د وطن د پاره کار کوي. په تیر نظام کې زه مخبل د هواد د پاره کار کوم په اوسنۍ نظام کې مخبل د هواد د پاره کار کوم یو شخص د پاره مې کار نه کړ نه کوم که څوک په دغه ځګر ته مرمیک دی او ولې مې هم زه خپل د وطن او د خاور نه نه تیرېږم او په خاوره کې مې چې څه مشکلات وي په ټولنه کې چې څه مشکلات وي من حیث یو ټولنیز فعال زه غواړم چې دې ته انعکاس ورکړم دا چارواکو ته ورسوم ولو که هغه هر نظام وي هر څوک وي په هر ځای کې چې وي دا زمونږ په دولت باندې حق ده او د خلکو په مونږ باندې حق ده چې د خلکو غږ چارواکو ته ورسو. چیرته د پیسو معامله چې تا ویلې که دولت غواړي زه فکر کوم چې د دولت دپاره د دغه دوه لکه کسانو راټولول او د دوی منظم کول دومره ستونزمنه به نه وي ځکه چې په تیر نظام کې څلوېښت لکه خلکو ته معاشات ورکول کېده درې نیم لکه عسکرو ته معاشات ورکول کېده د درې نیم لکو څلوېښت لکو که دا درې دواړه یو ځای کې په جنګ باندې چې کمې پیسې لګېدلې د هغې نمایي په دوی نه لګېږي خو داخلي عواید نه وو هغه بهرني مرستې وي جنګ دپاره تلل په جنګ مصرفېدل پوس مال کې اوسني فرصتونو ته په کتو یا اوسني امکانات ته په کتو څنګه کېدی د اوس هم موږ هاورو چې د میاشتې نه پوهېږم څلوېښت میلیونه روپۍ دي که څومره بهرني راځي نو څلوېښت میلیونه کسان خو موږ وږې نه لرو څلوېښت میلیونه راځي دا یې تر اوسه پورې سپیناوی نه ده شوی چې دا راځي چا ته راځي څنګه راځي کوم ځای کې مصرفېږي راپورونه چې ویل کېږي دغه د بشري مرستو په نامه راځي او دولت نه ورکول کېږي په بشري مرستو مصرفېږي لږ تر لږه افغانانو ته ګټه دا ده چې د افغاني بانکنوټونو پشتیبانۍ ده چې بازار ته کله وځي او په اصطلاح افغاني ټولېږي هغه د افغانیو کوم حیثیت چې ده په نړیوالو بازارونو کې هغه ساتل شوی دا یې ګټه ده خو هغه راپورونه چې خپرېږي معلومات دا دي چې دا امارات یا طالبان ته نه ورکول کېږي خو بالاخره په بشري برخه کې دغه کې لګېږي په ټوله کې بیا هم پوښتنه همدغه راجګېږي چې که چېرته په اصطلاح باندې دغه د خلکو هغه اساسي غوښتنو ته ځوابونه وویل شي ما مخکې اشاره وکړه متقاعدینو ته امتیاز ورکړي مثلا د شهدا او مالونو چې مستحق دي هغوی ته امتیاز ورکړي فکر نه کوئ د سوالګرۍ دغه پروسه به کمزوري شي بالاخره هغه خلک چې سوال ترلاسه وکړي هغوی به په ځای کښېني او هغه په کور کې به یو څه نفقه برابرېږي دغه بشري کومکونه بشر څه شته وایي دا بشر نه دي نه پوهېږم خارجیان بشر څه شته وایي دا چې نن مېړې په جنګ کې لاړ دی چې نن دلته ناست دی دا بشر نه دی دا انسان نه دی دا حقوق نه لري دا خپل حق نه لري دا څوک دی دا بشر نه دی دا افغان نه دی دا مسلمان نه دی دا دلته قرباني نه ده ورکړې خیر چېرته ځي امارت ته نه ورکول کېږي بشر ته نه ورکول کېږي د بشر په نامه راځي چیرته ځي ورکول کېږي شمېر مرستې روانې دي افغان سبا سترګې پټې نه کړو دا چې څومره شفافې دي د بېلګې په توګه ډبلیو پي یوازې ننګرهار کې هغه رقم چې موږ څو میاشتې وړاندې راغستي وو شاوخوا اتیا زره کورنۍ ته دوی مرسته ورکوي همدارنګه په ټولو ولایتونو کې مرستې روانې دي شل زره یا دېرش زره څه اړمنې کورنۍ لرو چې خیر ټولوي او دوی اتیا زره ته ورکوي دا اتیا زره ته چې ورکوي دا دېرش زره ولې خیر ټولوي ولې ته فکر نه کوې که چېرته دغه مرستې بشري مرستې ورنه کړ شي دغه ارقام نور هم پورته لاړ شي ګوره دغه مرستې خو بالکل بې ځایه دي ولې زه تاسو ته
په ولا چې دوه موټر لري هغه ته ور کوي په ولا چې پوخ کور لري هغه ته ور کوي په ولا چې د هوس راتلم یو سړی راته ویل چې بایومټریک مې کوه زما نوم وته چې وکړه زما عکس راغې وای ما ته ولته یو ځل اخیستی ما ورته چو بیا ورته ورکړه تاسو ګورئ ما ته د اجازه راکړي زه ځان سره رسنۍ وړم یا یو کامره راوړم په خپل شخصي مصارفو باندې زه تاسو ته ښیم چې په کوم کورو ته یې ورکړي چې هغه وګورئ کور یې څه رقم دی عاید یې څه رقم دی څه کار کوي په کوم ځای کې څه وظیفه لري څومره عواید لري که یې دغسې اړمن کورنیو ته ورکړی ما یې دام کوي ما حلال کوي قطع یې نشته وخت یې چې ته اتیا زره کورنۍ ته ورکوي او ته شل زره کورنۍ ګدایګر لري ولې همدغه شل زره خو اوس د افغان صاحب که چېرې دغه مرستې نه وي دغه ارقامو نور هم پورته لاړ شي ګورئ دا اړمن خلک خو دا شل زره دېرش زره دي که نه دي فعلن لپاره کېدای شي اوس موږ هغه څه چې په اصطلاح په کابل کې دوی په ګوته کړي یوازې سوالګر ولې ولې همدغه خلک نه جګوي همدوی ته نه ورکوي ګوره زه په اومه ناحیه کې یم که ما ته یې راکړي زه مجرم که زما ورور ته یې ورکړی زه مجرم که زما خورایې ته ورکړی زه مجرم خو راځي زه په هغه ځای کې درته ښیم چې درې منزله کور لري هغې ته یې ورکړي دوه موټرې په کور کې ولاړ دي هغې ته ورکړي هلته شرکتونه لري هغې ته یې ورکړي حتی که تاسو دغه سټورونو ته لاړ شئ سټورونو ته لاړ شئ او دقیق راپور واخلئ او یو تصویر ترې واخلئ چې دغه پیسې یا دغه کومک یا دغه مرسته مستحق هغه خلک اخلي که غیر مستحق ډېر کومکونه دي چې د نورو ولایتو خلک دلته راغلي اخیستي دي او دغلته یې خرڅوي او بس وروره بېرته ځي که چېرته موږ اتیا زره کسانو ته ډبلیو اف بي ما څه ورکوي کوپون ورکوي امکانات ورکوي بیا دا شل زره کسان ولې ګدۍ کوي دا سپین ګیری ولې ګدۍ کوي دا ولې دلته ناست ده بیا ولې زه دوکانداري ته نشم کولی بیا ولې زه په خپل کور کې موټر کې حرکت نشم کولی تاسو همدا اوس یقین وکړئ مارشال صاحب که تورخم اډې نه حرکت وکړي مخ په پېښور او که د کابل اډې نه حرکت وکړي مخ په کابل نه په ډرمټه کې پرېږدي نه په دوسرکه کې پرېږدي نه په چکنورۍ کې پرېږدي حتی موټر درته تیږي په شیشې په تیږو باندې وخي نو بیا خو حکومت ده امکانات لري استخبارات لري کشفیات لري ډېر ورزیده کسان لري یقین وکړئ چې د امارت استخبارات دومره قوي ده د امارت چارواکي دومره ځیرکې دي چې ولاکه میګتون ته خطا کېدای شي ما مخکې مې ویلي چې کومکه ډبلیو پي کوي دا بې ځایه ده په شخصي دوی کومک کوي شخصي مصرفوي خپلې پروژې دي خپلې انجوګانې دي خپله پروژې عملي کوي خپل پروګرامونه تطبیقوي هغه بېله دغه پیسې به یې ورکړی وو امارت ته د امارت نه به ملت غوښتنه کړې وای پښتنه به دې کړې وای چې وروره دغه پیسې خارجیانو درکړي زما په خاطر یې درکړی زه ولې وږی پاتې یم زه ولې تږی پاتې یم زما بچی ولې بې سواده پاتې شو زما بچی ولې خپې لوسې ګرځي خو امارت وایي چې ما ته یې نه راکوي پخپله خارجیان یې راوړي پخپله یې مصرفوي او وخت چې دوی مصرفوي ما تاسو ته مخکې ویلې ګذاف تنخواګانې ښایسته کورونه ښه موټرې ښه اشپز تاسو یقین وکړئ چې د دې موسساتو مصارف تاسو وګورئ د یو موسسې مصرف د سل کورو د اشاو عبادې نه زیات ده د یو موسسې مصرف حتی په دې موسسو کې تر لس زره ډالرو پورې خلک معاش اخلي عالن کې په لس زره ډالرو باندې پنځوس کورونه څه کېږي اشاو عباده کېږي نو دغه ځای کې که امریکا کومک کوي خپل د اهدافو په خاطر کوي که اروپا کومک کوي خپل د اهدافو په خاطر باندې کوي که نور ملکونه کوي زه وایم راځئ د دې انجو نه او د دې شیانو نه تېر شي مستقیما وزارت مالیه ته دا پیسې ورکړي وزارت مالیه به مستقیما هغه مربوطه ارګان ته ورکړي مربوطه ارګان به دغه خلک راټولږي بیا زه کولی شم منحیز یو ټولنیز فعال د مربوطه ارګان د یخن نه ونیسم هغه د بل نه یخن نه ونیسي هغه د وزیر د مالیه د یخن نه ونیسي چې دغه پیسې راغلي وي څه شوې چېرته لاړلې اوس خو امارت وایي چې دا پیسې موږ ته نه راکوي او نه څوک داسې اسناد لري چې امارت ته ورکوي تام په او فرمایل چې دا ډبلیو پی په خپله مصرفوي او نور رسنیونه چې زه اورم معتبر رسنیونه چې اورم هغه هم وایي چې دا پیسې په خپله مصرفوي وخت دی چې په خپله مصرفوي نو بیا دا ګدایګر د کومه شو دا خلک د کومه شو که دې ته کارت ورکړی هر لار څه د افغان صاحب په لنډه الفاظ څه باید وشي تر څو موږ وتوانېږو د پلازمېنې کابل په شمول د هېواد په ټولو ولایتونو کې سوالګر ونه لرو په اصطلاح باندې که له منځه وړو خو دا خبر نه ځکه مجبور یم د خلک دا کار کوي داسې زمینه برابره شي
دغه سوال فرهنګ به ختم شي ګوره دا خو هیڅ امکان نه لري چې دا د منځه لاړ شي هیڅ امکان نه لري یعنی فکر کوئ چې اوسنی پروسه به نتیجه ورنه کړي زه ګوره مونږ خو په دغه انقلاب کې پیدا شولو په دې انقلاب کې ستر شولو په دې انقلاب کې دغه د پدې ګیره باندې سپین ولګېده ډېر نظامونه زمونږ په مخ کې راغی او لاړ زمونږ د مشرانو په مخ کې به ډېر نور نظامونه تلي او راغلي وي تر څو چې یو ښه میکانیزم جوړ نه شي تر څو چې شفافه پروسه نه وي که د ډبلیو پی په شان پروسه وي د نورو موسساتو په شان پروسه وي دا نتیجه نه ورکوي دا ناممکنه ده هیڅ امکان نه لري چې دا خلک راټول شي او یو د زور وای زور قالب نه لري که ته یو سړی په زوره کوتک ورپسې اخلي او ځغلی او په کوټه کې او پنجره کې بندی لکه بندي هغه بېله خبره ده او که د یو بشر په سترګه ورته ګوره د یو انسان په سترګه ورته ګوري د یو 5000 کلن تاریخ لرودونکی افغان په سترګه ورته ګوري نو دا امکان نه لري چې دا کار وشي بیا هم زما د اسلامي امارت د مشرانو نه هیله ده چې دوی د پخپله هغه مخلص کسان په دې پروسه کې وګماري هغه چې په دې وطن باندې مین دي هغه چې د کونډو باندې زړه خوږیږي هغه چې په یتیمانو باندې زړه خوږیږي هغوی چې پخپله کونډې لري هغوی چې پخپله یتیمان لري ځکه د دوی د کورونه ډېر خلک په شهادت رسېدلي دي ډېرو کورونه وران شوي دي ډېر یتیمان لري خپل یتیم د مد نظر ونیسي او د دوی خدمت دې وکړي او په دې کې په آخره کې یو شی درته وایم چې د هغه خلکو نه م نړۍ مننه کوم یرقینو کې مارشال صاحب چې تاسو نه پوهېږم تاسو ته به معلومات وي څومره چې زموږ افغانان په خارج کې د با احساس افغانان با وجدان افغانان په وطن او په دین او په مذهب مین افغانان چې هغه ته دي هغه کومکونه د دغه ډبلیو پی نه میسر دی چې ډیر خلک د دې ګورمه چې همدا اوس تاسو یقین پاله وکړئ یو څو کسان دي په خارج کې چې نه زما د ولسوالۍ دي نه هم ولایت یاسو ورسره 15 ساعته شپږ ساعته دوی زیات کار کوي چې د نور خلکو ته پیسې را لېږه بل ورځ یو ځکه زه ولاړو ما نو یو چا راته ویلې چې خان صاحب دغه پیسې به فلاني سړي ته ورکوي مال دا چا لېږلی وه دا د انجینر صاحب فارم هغه یو څوک وو چې دلته د ماسترۍ په کچه وه خو نن هلته تلی په یو هوټل کې کار کوي احساس ورسره شته دی احساس ورسره شته دی هغه هلته خواري او زحمت کوي زه وایم که هر چا سره احساس وي هر چا سره افغان وي احساس وي په دې وطن کې زه ول د وطن په دې شتمن وغه کوم په دغه تجارانو غه کوم په دغه خلکو چې د قیمتي موټر لري قیمتي کورونه جوړ کړي د دغه مظلوم خلکو د وینو نه پیدا کړي د دغه مظلوم خلکو د پوستکي نه پیدا کړي په دوی باندې د رحمېږي د خپل زکات د خپل صدقات د خپل کم بشري کومک د په سمه توګه دوی ته ورکړي او حکومت دوی ته د هر څه نه مخکې د تعلیم زمینه مساعد کړي هغوی دوی لپاره د کار زمینه مساعد کړي دوی ته د فابریکو زمینه مساعد کړي دوی ته د هغه کارونه وکړي چې دوی پکې مصروف وسي. مننه کوو ښاغلی خانزاده افغان ټولنیز فعالیت تاسو باندې ښه پروګرام کوئ. مننه کوو د شرق ګلوبل تلویزیون ډېرو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو دا زموږ اوسنۍ خپرونه تر راتلونکي بل نوې خپرونه چې بیا ستاسو په درانه خدمت کې درېږو تاسو په لویو متعلقینو ته لاسپاره خوشحاله سوکاله اوسئ له اعلان مل شي. د شرق تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او په زړه پورې خبرونه وګورئ.